د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی مهرباني د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده هارون هیواد ناست زما ملګری دی د هغوی والد صاحب دی که زما په وس کې دی ما به ځان سره بره کښېنولي به ما دونه ګران دي او نور زما د کینټین د وختو ملګري کوم وخت چې موږ په کینټین کې د چایو کار کوو موږ به هلکو ته په ټیبل باندې چای کېښودی هغه ملګري زما په نظر راځي د هغوی ذکر زه ضروري ګڼم ځکه چې زه خپله د حالات نه تېر شوی یم اوس شکر الله رحم کړی دی بس خبرې چې ډېرې کوو بیا وخت ضایع کېږي وخت وفا نه کوي او عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یاران وده دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو پیغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانان وده دي سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو پیغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانان وده دي باران وریږي له جونګړې نه مو ونه شړي زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي باران وریږي له جونګړې نه مو ونه شړي زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي او د بل غزل څو شعرونه چې ستا تصویر مې د سینې د پاسه پروت دی ستا تصویر مې د سینې د پاسه پروت دی لکه ګل د جنازې د پاسه پروت دی او ته راته زمونږ کور نه غلطېږي اوچ خشاک مې د کوټې د پاسه پروت دی ته راته زمونږ کور نه غلطېږي اوچ خشاک مې د کوټې د پاسه پروت دی خدای خبر چې به دا قبر د چا وي مات بنګړې د حاضې د پاسه پروت دی او مړې تا کړی دی وروره در نظار شم داغ زما د لوبټې د پاسه پروت دی مړې تا کړی دی وروره در نظار شم داغ زما د لوبټې د پاسه پروت دی ستا ساده جز د هجر په لمبو کې د پتنګ شان د ډیوې د پاسه پروت دی چې راخوره دی په تندي د بنیتۍ نښه ده دا خو بیخي جانانه ستا د بېروحۍ نښه ده چې راخوره دی په تندي د بنیتۍ نښه ده دا خو بیخي جانانه ستا د بېروحۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې دی په کیته د رسۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې دی په کیته د رسۍ نښه ده دا چې سرونه خرڅوي او پې بنګلې جوړوي دا آبادي د دوی د غټې بربادۍ نښه ده دا چې سرونه خرڅوي او پې بنګلې جوړوي دا آبادي د دوی د غټې بربادۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی مهرباني د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده په دې زړو زنګ شوو اوسپنو ما مه یروه دا زنځیرونه خو زما د ازادۍ نښه ده په دې زړو زنګ شوو اوسپنو ما مه یروه دا زنځیرونه خو زما د ازادۍ نښه ده مورې قربان دې شمه زه دې باچا کړی یم ستا دعاګانې د عاجز د کامیابۍ نښه ده او صدر صاحب که اجازت وي نظم وایم زه چې زلمی وم او ما به مزدوري کوله دغه وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلو کې سایکل باندې سکریمان خرڅول چې به د چا د دیوالي سوري ته ودرېدمه نو ما به خلکو ته شعرونه د صابر صاحب ویل په دغه وجه به د ما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به راله چای راوړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې خولې ورننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و
چې ودرېدو له مې د سر سورې پیدا نه کړلو د خوددارۍ د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په حجره باندې ورننوتم د یوې ګورې ونې سوري لاندې ودرېدمه یو دروند سړي د برنډې نه دا آواز راکړ راځه زلمیه کټ ته کښېنه لږه ساه سمه کړه چې کټ کې کښېناستم او ساه مې لږه سمه کړه نو چې کټ کې کښېناستم او ساه مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د حجرې نه په وتو کې شولو نو ده یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې وویې لاړ شه او دلته د روټۍ څه بندوبست وکړه دغه زلمي زما نه عمر کې بس لږ کشر و هغه روټۍ راوړه او کټ کې راسره کښېناسته هغه روټۍ دومره پستې وې لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د دې روټۍ نه راخته لکه چې چېرته زما د وړې خور وي په لاسونو پخه داسې خوشبو د دې روټۍ نه راخته لکه چې چېرته زما د وړې خور وي په لاسونو پخه د یوې پیغلې جینۍ ویر پکې ښکاره ځلېده ځکه د پاسه پې لامده لامده باڼه پراته وو دا په اور نه وه دا د چا په اسویلو پخه وه زه یې حیران کړم او ما ترې تپوس وکړ ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک په مشین پخوي هغه وی نه زموږ په کور کې اورندار د زما په سره ګرمۍ کې چې د اور څومره کارونه کیږي هغه به ټول زما د دغې اورندار په لاس وي او بیا چې جمع شي یخني راشي او پومه راشي بیا چې په کور کې د اوبو څومره کارونه کیږي هغه به هم زما د دغې اورندار په لاس وي وجود مې وبګنېده بیا مې ترې تپوس وکړ د دې جینۍ د لاسه کم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وی دا مې مونږ رور له په سوره کې کړې وجود مې وبګنېده بیا مې ترې تپوس وکړ د دې جینۍ د لاسه کم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وی دا مې مونږ رور له په سوره کې کړې د دې جینۍ رور زما رور سره په سپو وران شو زما په رور یې د چاقوانو ګزارونه وکړل زما رور مړ شو فیصله پر یې خبره وشوه چې یا به تا وژنو یا به راله خور راکوې هغه پښتون و او پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې یې په جار دغه خبره وکړه ما ته څه مه وایه خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا دپاره هر غم ته تیاره یمه هغه پښتون او پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې په جار دغه خبره وکړه ما ته څه مه وایه خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا دپاره هر غم ته تیاره یمه ما به ترې 2 نوړۍ یا 3 نوړۍ خوړلې وې چې ګوتې مې پاکې کړې او خپې مې کټ نه کوزې کړلې د دغه هر څه نه زما د ویښ ضمیر غوږو ته یو جړغونی شانواز راته او دا یې ویل خان او مولا له زیرې ورکې څوک مې بابا له زیرې ورکې د جنګ بلا له زیرې ورکې او زما لالا له زیرې ورکې په سپو مې نظرې خاورې رې کړمه